بسم الله الرحمن الرحیم نن به مونږه هپټومیګالی ډیسکس کوو چې کله د لیور سایز د نارمل لیمټ نه زیات شو چې هغه 13.17 سانتی میټر پورې دی نو د لیور دغه کنډیشن ته به هپټومیګالی وایي. کازز اف هپټومیګالی: نمبر 1 انفلامیشن، یعنی د لیور انفلامیشن چې کوم دی هپټایټس وایي. د ډیوریشن په بیس باندې، یعنی د ټایم په بیس باندې، د انفلامیشن دوه قسمه دي، ټو ټایپس دي، چې هغه کې یو اکیوټ ته یو کرانیک دی. اکیوټ هپټایټس هغه دی چې هغه د شپږ میاشتو نه په لانډ ټایم کې کور شي، او کرانیک هپټایټس هغه دی چې هغه د شپږ میاشتو نه په ریکور کول کې زیات ټایم والی. او دلته په اکیوټ انفلامیشن کې به لیور چې کوم دی د هغه سایز غټیږي، یعنی هپټومیګالی به کیږي. په کرانیک هپټایټس کې به زیاتره لیور چې کوم دی هغه شرینکیج طرف ته او اټرافي طرف ته به ځي. د لیور انفلامیشن چې کوم دی مختلف وجوهات دي، مختلف ریزنز دي، مثلا لکه مایکرو ارګنیزم، په مایکرو ارګنیزم کې لکه وایرسز یا بعض میډیسن، فار ایگزامپل ریفامپیسین چې هغه د ټیبرکلوسیز د علاج لپاره یوز کیږي. او نمبر 2 فیټس ډیپوزیشن چې کله په لیور باندې فیټس جمع شي. نمبر 3 ٹراما. نمبر 4 ډرګز. ځینې میډیسن لکه پین کیلر چې هغه کې ایسیټامینوفین، اسپایرین، ډایکلوفینک، یا بعض انټی بایوټیک لکه میکرولایډ او کلوولینک اسید، د دې د وجه نام هپټومیګالی کېدای شي. اوس چې هپټومیګالی وشو، نو الټراساؤنډ کې به د دې امیج څنګه وي، الټراساؤنډ کې به څنګه ښکاري؟ فرسټ، د لیور سایز چې کوم دی هغه به د نارمل نه زیات شي، یعنی نارمل د 13.17 سانتي میټر پورې وو، اوس به په هپټومیګالی کې د 17 نه زیات شي. ایوریج چې کوم دی، ایوریج د نارمل لیور سایز یا لینتھ هغه 15 سانتي میټر پورې دی. سیکنډ، د دې چې کومه ایکوجینیسټی ده هغه به الټرډ یا ډسټربډ یا چینج به شي. هغه داسې که چېرته اوس دغه د دې ایکوجینیسټی چې کومه ده په هپټومیګالی کې، دا ډیپینډ کوي په کاز باندې چې لیور د څه د وجه نه انلارج شوی ده. که چېرته لیور د فیټس د ډیپوزیشن د وجه نه انلارج شوی وي، نو دغه کنډیشن کې به د لیور ایکوجینیسټی چې کومه ده هغه به های پر وي. او که نه، چېرته لیور د انفلامیشن د وجه نه انلارج شوی ده، نو دغه کنډیشن کې به د دې ایکوجینیسټی چې کومه ده هغه به لو وي. ترډ، د دې بارډر چې کوم دي هغه به سموت او تیک وي. په نارمل لیور کې به د لیور چې کوم بارډر دي هغه به سموت، تین او هایپر ایکوجینیک وي، خو دلته به په هپټومیګالی کې سموت او تیک وي. فورت، دې کې چې کوم ویسلز دي چې هغه پورټل وین او هپیټیک وینز دي هغه به څه حده پورې بخکاري، خو چې کله لیور د حد نه زیات اوږد شي، غټ شي، نو دغه کنډیشن کې به مے بی چې د کم پورټل وین او هپیټیک وین دي هغه به هم په الټراساؤنډ کې صحیح کرا نه شي. او د هپټومیګالی سره چې کلم هپټومیګالی ده، نو د سپلین اگزامینیشن، د سپلین سکیننګ هم پکار دی، ځکه زیاتره وخت د هپټومیګالی سره اسوسییټډ سپلینومیګالی هم وي.